Eleka, eleka. Bache ce ke? Mitiazi mi kavli. Tata ma vai di nu ci di imtihanu nu mesh de shuru ki ginu pe empri istimala wa. Kar bashi ta ba bashi po bache de se makawa kana. Ma ta gori na dal ta diari kama. Pul skul de le ka ruwa e kana pul study ka wa shala. Dan na wa sha. Kena a kitabuna te de kena. Ceke, ce? Ubo mishkali. Ubudi skali. De imtihanu nu miash da khodare pa qahar astaka kena study ka wazan la gharq bashi taba bashi. Be muzduriyane ka wale. Urakha khodare da urana kalda mira ka pana shamid de masala. Ma ham de nazar ta post kam de sabak ha. Oh ko mala yara na na paper chadi riyad gran ne dera usta yara. ما نقلم نه دراوله څنګه چل دي ساو تا ساو زار مو زار راول لیک ول نه می دراوله نقل نه بي غير تو پیپر پاس کولې شي ما ست په خوې جيب کې دي شاک کوېسچن ها او په بڑا را سدي لاند کوېسچن تو نقل لرا سم ها ما له بیرا کې سيد چ تا ولیکو څنګه چل له کير دنه نشم ګورې دغه ونه وې سيد دا خبر ایم نکا ولی علاقه پاس علاقه سه نقل خود سه نیشته کنه نیت تو دادی پاس او خو چرا دیگه ها راو پاس شرط پس کنی خیلی طرف جیم نه حالا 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 خانه دستی پیز هم تلی کلی حالا جرابو نلم کسی یعنی راو باسا حالا خود دیدی کورو نگاره میره کلا او خو او دسترت ننو میری کلی کلد دی میرات چه ده سکه ده نور چه سو خساو زار نیشتا لکه ده سکه ده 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 ستار دیگه صداقا تو در پلیری دی خوره اون بوری کنو ده تمی در خونه آرو برو یاد از دیل بگویم نگه جل بچه ده سو کچه طول توتیانو کی پی اس ال میتو نکاتا او شیخا نا قلبونی که نشتب ساجی ده غیم میرا وڑا ہو راکا نا کم سوال لے سویم نمبر سوال لے پنزم نمبر دیو ساجی شیخا تا کتا که رو کوا میو تیرے پو مشکل میرا ڈیل دیو ساجی پیپر کوا نا اول بچی پنزم نمبر سوال لے خا ایرا اورانا کل داری اورا کاشا تم نا قل کے سر سودی ته ملي کینو کدی زل پیل فم سر پینځه کال پیل شو ونه نو پاره نه کړه سر پکې دا وکړه سر دا یو نور نقل کوي ته تل شی وګوره چار او پنځ نمبر سوال لې خا بچي نقل کوه خا له کو شیخه ته ما ته ګورې تدې روان خاري نقل مونږ کوه خانه چاسو خوشو پرزی مرزی نیشتا کنه؟ نه آه بس کار کهوی او خو دا خو چیکر را غیه بکا چیکر را غیه؟ زر را غیه او دا خو لاتاس اسا پرزی نوی دا خو خده چی دی چیکر میدو تیویل چیکر میکر نیشتا و ساده وست من پا تاوی څنګه چل لاله یو نقل خوراکه کنه یاره رکش لري نقل درک تش نقل درک ای شکل تری وګوره نور دارا مالم راځه کنه والا پنځم نمبر والا شپږم نمبر سوال لګم پیپر ته مشکلات ته یې ما ته وای ها مور خیلی ترپی بر آگا کنا والا یورا اے یورا نشتا نقل منا کم دے موزان لیو سوال ندے لکلے دا غسینا سویسا حر رائستاو شیر من تڑیر خیستاو څنګه چل لاله کا را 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 دا څه کې دا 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 زاپور پکې کم نه ودی ها سر دې ما پات چل لګ ها د بیګا پروګرام کله خو دې سي پروګرام کله چل دا کې مړه د دنه چل دا کې
کینا کار کا وخا دا والا خالی کا لیکا خا څنګه چل نه بیگانه بده چا نمبر زما دې استاد جی والا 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 دام والا خا کار کا وای تاسو دوان استاد بل سبب یاد دی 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 ها دا والا کار کا وای خا کار کا وای تاسو را را خپل دې دا ورانه مشاهده میرات کا تا جسمه ولول ولې دې بچا کر لا کو دې کوم رات ها دا والا کنه دا والا کار کا وسه ایره ته برابر کار کا وسه تا چې دې را را په پرره دې پرره زو وزه چل لاله کدی خو مونږ دی خو سپیرو کلو چې دته بس مونږ د چاندې غ پیسې نه میلاو او کنه را زر زر مخ چا ول دی تین کار کله ډیر ډیر ایماندار کاسته وای وای چې زه د خیراتیانی روټې نه خورم ډیر څه کول چا